هسې مو تیر کړو ژوندون د یو عذاب د پاسه هسې مو تیر کړو ژوندون د یو عذاب د پاسه امن مو ونموندو د انقلاب د پاسه یوې مور چغې کړلې قرآن یې سر ته کړلو وی رالی زوی وجلی د دې کتاب د پاسه یوې مور چغې کړلې قرآن یې سر ته کړلو وی رالی زوی وجلی د دې کتاب د پاسه سترګې مې پټې شولې یار لیوال صاحب دا شعر واه یار مهرباني یوې مور چغې کړلې قرآن یې سر ته کړلو وی رالی زوی وجلی د دې کتاب د پاسه سترګې مې پټې شولې او جانان مو ونه لیده حساب به نور هم کیږي د دې حساب د پاسه حساب به نور هم کیږي د دې حساب د پاسه او انسان له امن غواړي د هر مذهب قایلان انسان له امن غواړي د هر مذهب قایلان هم د مندر په منځ کې هم د محراب د پاسه ډېره مننه او لیوال په خوب کې لاړم بیگا د خورو چمتا لیوال په خوب کې لاړم بیگا د خورو چمتا شاتو شو د بهیدل هم په شراب د پاسه ډېر مننه نظم لرازمه د پښتنو دشمنه د لیونو دشمنه د پښتنو دشمنه د لیونو دشمنه لږه خبره واوره د لوی وړو دشمنه کم چې د ستا یاران دي ګورې بیخي ماران دي کم چې د ستا یاران دي ګورې بیخي ماران دي دغه پشمار کسان دي دستا چې غلامان دي دستا ستا په دانه سریږي دا ډنګران دي دستا ستا په دانه سریږي دا ډنګران دي دستا زمونږ د کلي دي خو واړه یاران دي دستا چې قدردان دي دستا منافقان دي دستا د الله شان هم مني نور خدایان هم مني د الله شان هم مني نور خدایان هم مني پیغمبران هم مني د رب قرآن هم مني حلال حرام هم مني د رب زندان هم مني تا ته دشمن هم وایي ستا ډالران هم مني تا ته دشمن هم وایي ستا ډالران هم مني منافقان د وطن دا غداران د وطن دا چې مونږ زور نه کوو دا چې مونږ شور نه کوو د جنګ ستړي یو مونږ ځکه جنګ نور نه کوو دا چې مونږ زور نه کوو دا چې مونږ شور نه کوو د جنګ ستړي یو مونږ ځکه جنګ نور نه کوو زه به د سر مات کم زه به د ښکر وباسم ستا د مزغو نه شبه زه سر وباسم مونږ به سرکار هم مني مونږ به اغیار هم مني مونږ پښتانه یو صاحب مونږ به ستا پلار هم دا یو څو د عقله خلاصه د سړي نه راچاپېر شي هغه څرنګه متل دی وایي چې ډېر شي نو ګنډېر شي ځینې خلک په دنیا کې بس همدلته تېرو بیر شي د لیوال د سره سکې د ملا د سره تیر شي کله کله نصیب خوار شي ازمری ګیدړ ته ګیر شي دا څو شعرونه دي چې دا یو تک سپین حقیقت نه دی نور څه دي په مونږ جبر مسلط نه دی نور څه دي او په ذاتي ټوپک خو جنگ تر صدو نشي دا ټوپک د شراکت نه دی نور څه دي او د ستا هرې ناروا ته روا وایم دا انسان ته عبادت نه دی نور څه دي مننه د ستا هرې ناروا ته روا وایم دا انسان ته عبادت نه دی نو څه دي او دا چې ګردو بیرغونو کې تقسیم شو پښتنو کې بغاوت نه دی نور څه دي او نو لیواله خوشحال خان که چېرته راغلو دغه سوال مو د عزت نه دی نور څه دي